ناجانو خاطرې مبارک موږ پرونه جکیم ته تلو موږ ته دی ویکسین ټیکه ولګول او دا راته ویل چې نو تاسو له خاطرې په جده کې درکول کی نو کدی کې نقصان وي د سعودي غډر مسلمان ملک دی نو هغه به ولیل ته په جده کې استعمالول پشتون کمیونٹی میں ایک سینیریو یہ ڈیولپ ہوتا ہے کہ جی فاٹا اور کے پی کے اور جو شمالی علاقہ جات ہیں شمالی وزیرستان وغیرہ وہاں پہ ہم پہ بم گرائے جاتے ہیں اور یہاں آ کے ہمیں قطرے پلائے جاتے ہیں کہ جی ہمارے بچے جو بیماری سے محفوظ ہو سکیں تو یہ متضاد پالیسیز دو جگہ پہ کیسی ہیں تو اس کا ہم ان کو کنورسیٹ کرتے ہیں کہ بھئی وہ اگر کوئی بم گراتا ہے تو اس کا تعلق محکمہ صحت سے نہیں ہو سکتا نہ ہی محکمہ صحت والے کہیں میدان جنگ میں جا کے لڑائیاں لڑتے ہیں نہ وہ کسی فوج کا حصہ ہیں ہم ایک علیحدہ پروگرام پہ کام کر رہے ہیں وہ لوگ کسی علیحدہ پروگرام پہ کام کر رہے ہوں گے ان کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے ہم ایک بیماری کے خلاف جہاد کر رہے ہیں جو ہمارے بچوں کو تاحیات معذور کر سکتی ہے د پولیو په قطرو کې زمونږ داری وه چې مخکې مونږ ته دا معلومه وه چې مونږ سره د انګریزان څه دھوکه کوي ځکه چې دومره خرچه په مونږ کوي او دا کیدای شي زمونږ دا ماشومان ضایع کړي یا بل څه چې د دې نه به مخکې دغه نه کیږي نو چې څومره مونږ ته پته ولګېدله چې په د پاکستان آبادی چې د وار د واره زیاتېږي د دغې وجې نه مونږ ته همدا پته ولګېده که دې داسې کولی چې دا زمونږ ماشومان دا قطرې ورکولی را اخیسته کولی نو دې نه به آبادي نه زیاتېده مذہبی جو ہمارے ریفیوزل ہیں وہ زیادہ تر اب اس بات پہ کنونس ہو جاتے ہیں کہ جب ہم ان کو کہتے ہیں کہ بھئی اب تو ہمیں سعودی عرب میں بھی پولیو ڈراپ یا پولیو ویکسینیشن کے بغیر انٹرنس کی اجازت نہیں ملتی چاہے مرض دفارہ دوا قرآن ثابت ہے اللہ پاک قرآن کی نکلی تھی چاہے سڑے نہ جوڑے داغت پارا دوائی قول جائز دی او زه د پښتنو ورونو نه دا درخواست کوم چې دا د خپلو وړو ته دا قطري پیلاو کړي د مرض نه وساتي او د پولیو ټیمونو سره کومک وکړي.